اسلامي امارات په هیواد کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو د بیا پرانیستلو لپاره د سترې محکمې د رئیس عبدالحکیم په مشرۍ د یوه اته کسیزې کمیټې له جوړولو خبر ورکوي. د دې کمیټې د جوړولو خبر داسې مهال ورکول کیږي چې له څه باندې 250 ورځو راهیسې د نجونو زده کوونکو پر مخ د ښوونځي دروازې تړلې پاتې دي. سلامونه، ستړي مشئ د محراق خپرونې ته ښه راغلاست. نن پر همدې موضوع بحث کوو. د پوهنتون استاد او د نړیوالو اړیکو کارپو ښاغلی جاوید مهمند د سکایپ پر لیکه زما میلمه دی. مهمند صاحب، ستړي مشئ، بحث ته په خیر راغلئ. ډېره مننه. لومړی خو سلامونه اغلې نیازی تاسو ته او د شمشاد قدرمنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. علیکم سلام مومن صاحب، کور ودان. ډېره زیاته مننه مومن صاحب. پایل به له دې ځینه وکړو چې د وزارت پښتون کې د دې کمیټې جوړولو ته اړتیا څه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګورئ چې د دې لپاره چې د هرې ټولنې بنسټ هغه تحصیلي بنسټونه دي، تحصیلي نهادونه دي او تحصیلي جوړښتونه دي، او بل دا چې د هرې ټولنې هغه د پرمختګ لپاره دا ضرور دي چې موږ او تاسو بشري نیرو هغه سره فعاله او په تحصیل سمباله او په زده کړو سمباله بشري نیرو ولرو. زه فکر کوم چې هر کمیسیون ته جوړیږي چې هغه د پلمه د دې لپاره وي چې د اقل د ښوونځی د خلاصي موږ دا په نیک فعال نیسو، هرکلی کوو د دې لپاره چې موږ یوازینی هدف او موخه په افغانستان کې همدا ده چې د ښوونځی د ژر تر ژره خلاصي. دا موږ ته مهمه نه ده او نه د افغانانو ته دا مهمه ده چې یا د حجاب مسله پلمه شي یا هم بله مسله پلمه شي، دا ورته مهمه نه ده. ولی یو شی ده، زه فکر کوم چې د کمیسیون لپاره به ضرورت او اړتیا نه لیدل کېده د اوس لپاره. تاسو ګوري موږ او تاسو د معارف وزارت لرو. د معارف وزارت دنده هم دا ده چې دوی څنګه کولای شي اقل دغه زمینه د زده کړو لپاره مساعده کړي. دوی باید تګلارې ولري، پلانونه ولري، میکانیزم ورته جوړ کړي چې متاسفانه بدبختانه په دغه اته میاشتو یا نه میاشتو کې په دې موږ ونه توانیدلو حداقل چې موږ په یو مشخص میکانیزم د دې لپاره جوړ کړو چې دغه کومې نجونې چې له شپږم نه پورته ټولګیو څخه محروم دي دوی له زده کړو نه، دوی ته داسې یو میکانیزم متاسفانه د دې لپاره ګورې. بله مومن صاحب، د دې لپاره زه فکر کوم ګورې موږ دغه کومې پلمې چې جوړې کړې موږ په وار وار سره په دې باندې بحث کړی دی چې هیڅ داسې یو تخنیکی او داسې کوم دینی ملاحظات موږ نه ګورو چې حداقل موږ ښوونځی د وځنډول شي یا هم ودې تړل شي. بله مومن صاحب، بله په بخښنې سره د بحث په لړ کې دغه موضوع ته هم اتمن ورزو. مومن صاحب، په تېرو کې هم موږ دغسې ورته یا مشابه ادارات درلودل، خو متاسفانه د خلکو نیوکه دا ده چې موثر کارونه نه دي ترسره کړي. تاسو اوس یادونه وکړه چې د دغه کمیټې ایجاد په نیک فعال نیسئ. دلته بیا د وزارت کارونه تر پوښتنې لاندې نه راځي چې مستقل وزارت دی. کوم کار ترسره کوي چې د کمیټه د دې لپاره ایجاد شوه؟ یعنی هدف مې دا دی چې موږ پرته له شکه د هغه موازي کمیټو، کمیسیونونو، نهادونو، بنسټونو خلاف یاستو، ځکه چې هر یو باید د خپل مسؤلیت او دنده پر مخ ویستي. متاسفانه بدبختانه له کوم وخت نه چې د اسلامي امارت نظام حاکمه شوی دی موږ او تاسو له ډېرو تشو سره مخامخ یستو. یو له هغه جملې څخه مثلا د اساسي قانون د موږ او تاسو ګوري په هره ټولنه کې بیا په یوویشتمه پیړۍ کې د قواوو تفکیک مسله ده. د قواوو تفکیک په دې معنا ده چې اجرایه قوه ده، مقننه قوه ده، قضایه قوه ده، هر یو ځان ته مسؤلیتونه لري. هیڅ یو قوه نشي کولی د بل هغه قوه او ځواک په چارو کې مداخله وکړي. دغه رقم زمونږ او تاسو نهادونه سیستم جوړونه هم دې ته وایي چې موږ باید هغه کوم نهاد، کوم بنسټ چې لرو هغه بنسټ په چارو کې باید مداخله ونکړو. ولی دلته اوس مسله دا ده چې حداقل د دغه لپاره چې موږ یو مشخص میکانیزم، یو مشخص سیستم ولرو، متاسفانه دغه موږ سیستمونه اوس ټکنی شوي دي. د دې لپاره تر ډېره بریده پورې دا علماو ته دا مسؤلیت ورسپارل شوی دی. بله مومن صاحب، دا کمیټه به چا ته جوابګو اوسي؟ بیرته وزارت ته، کنه امارات اسلامي ته؟
زه فکر کوم چې دغه کمیټه د زده کړو په نصاب یا په نور مواردو کې به زه فکر نه کوم چې دوی د رغنده رول ولوبوي. زه فکر کوم چې دلته به علما راټولېږي او په خاص توګه د سترې محکمې رئیس به په راس کې دوی به اوس هغه د دې لپاره چې مشروعیت ورکړي هغه کوم مشکلات او کوم ستونزې چې د دوی په نظر مثلا ولاړې دي یا هم د دې لپاره چې د ښوونځي تړل شوي دي حداقل دوی هغه علما راټولوي او بل اخر یو مشروعیت ورکړي. خو زه فکر نه کوم چې ښوونځي دي د دې لپاره که چیرته دغه لویه جرګه ژر تر ژره دایره شي زه فکر کوم چې دلته به دغه ټول مسایل وڅېړل شي. ولې د دې لپاره دغه کمیټه چې جوړیږي دا په دې بحث کېږي په ټولو مواردو باندې به بحث کېږي چې حداقل موږ څنګه کولی شو د ښوونځي خلاصې کړو او په کوم میکانیزم او کوم مشخصاتو باندې به دا ښوونځي خلاصوو. خو زه فکر کوم ګوري په ټوله کې د افغانستان ټولنه که تاسو وګورئ سنتي بومي ټولنه ده په دغسې ټولنه کې همیش دلته ښځو قرباني ورکړې ده انجونو قرباني ورکړې ده دې کې هیڅ د شک ځای نشته. دی تاسو ګوري دغه قرباني چې ورکړې ده دا د همدغه ښځو له لاسه سوی دی. تاسو په دې کې باید خفه نه شئ آغلې نیازۍ. زه د دې لپاره دا خبره کوم چې دا دوه لسیزې موږ او تاسو کومې ښځې چې دلته درلودې هغه که د مدني فعالانې وي که هغه په پارلمان کې وي که هغه په سفارتخونه کې وي که هغه په حکومت کې وي محدوده ښځې دي او پروژې په توګه راغلې وي هغه پروژې په توګه هیڅ کله وخت دوی په دې ونه توانېدل چې دا د ښځو هغه کوم حقوق چې اسلام ورکړی کوم حقوق چې قوانینو ورکړی هغه حقوق ترلاسه کړي. تاسو وګورئ د ښځو پوزې پرې کېدې د ښځو حتی د موټر تر لاندې سوې په سړک کې ووهل شوې فرخونده یې ښه مثال ده. او بل دا چې ګوري دغه د موږ چې ځان ته دیموکراتان وایي دا کومې ښځې حتی د دوی له لاسه هم د ښځو هغه حق او حقوق تر پښو لاندې شوی. اوس تاسې ګوري په تېر نظام کې د څو محدودو ښځو لپاره د ټولو ښځو اوس نوم بد دی د ټولو انجونو حتی دوی وایي چې دلته هغه کوم ازادي وه هغه راغلې وه حالان دا چې ټولې داسې نه وي. مثلا تاسو ګوري زه مثال ورکوم د دې لپاره چې ما دغه سوشل میډیا تعقیب کړله اوس مثلا ډیوه پتنګ دی چې هم نه دی د هغه پاک له وغږېږو ګوري دا له انګلستان ناراضي د ښځو ته د حجاب مثلا مطرح کوي او سوال دا پیدا کېږي چې همدغه رقم ښځې دغه د ښځو عفت عزت هغه حق او حقوق یې ټول تر پښو لاندې کړی دی. تاسو راځئ له خارج نه موږ ته حجاب راکوي حالان دا چې الحمدلله موږ او تاسو دا پتمنې نجونې دا پتمنې ښځې یعنی له پخوانه با حجاب وي له پخوانه ډېر با عفته ولي ولې متاسفانه بدبختانه د ښځې نه په افغانستان کې د پروژې په شکل ترې کار اخیستل شوی دی که هر نظام راغلی که هغه دیموکراتو که هغه کمونیستي نظام و که هغه اوس امارت دی متاسفانه دا شوی دی. د دې لپاره زه فکر بله بله مومن صاحب که د دې کمیټه صلاحیتونه او مسؤلیتونه تراشو مسؤلیتونه به څه وي او که مسؤلیت ورته ورکول کېږي صلاحیت فنه لري کار به څومره ګټور تمام شي؟ زه فکر کوم چې کومه کمیټه یا کمیسیون چې جوړیږي هغه د سترې محکمه دلته صلاحیت لري. صلاحیت دا ده چې دوی ته پرته له شکه چې اسلامي امارت په راس کې چې امیر المؤمنین دا او د دوی چې کومې کمیټې دي کوم شوراګانې چې دوی لري دوی ورته دا حق ورکړی دی دا صلاحیت ورکړی دی. زه په دې عقیده یم ولې یو شی ده د دې لپاره دوی ته دا صلاحیت ورکړی چې دغه کمیټه چې راجوړوي دا به د علماو نه جوړي او په دې په مختلفو اړخونو به بحث کېږي هغه نه وروسته به یو طرحه جوړیږي یو میکانیزم به ورته جوړیږي هغه نه وروسته به بیا اسلامي امارت پرېکړه نیسي چې ښوونځی که خلاصیږي انجونو ته انجونې په کوم میکانیزم سره په کوم سیستم سره دوی کولی شي چې مثلا د خپلو ښوونځیو ته لاړ شي. زه فکر کوم چې یو څه صلاحیت ورکړ شوی دی ځکه دغه ستره محکمه خپله ځان ته صلاحیت لري. په تېر نظام کې موږ په اساسي قانون کې قضایي قوا مستقله قوا وله یعنی په دې معنا و چې هیڅوک په مسؤلیت په هغه چارو کې دوی مداخله نشو کولی. اوس د دې لپاره چې موږ حداقل نشو کولی چې هغه خپله په ډاګه سره دا خبره وکړو د دې لپاره چې دوی اوس دغه مشخصات د دغه نظام مشخصات بڼه او دغه صلاحیتونه د دغه کمیټو کمیسیونونو موږ ته تروسه په ډاګه نه دي چې هر کمیټه هر نهاد یا هر بنسټ هر وزارتخانه هر د دوی صلاحیتونه مسؤلیتونه باید په ډاګه شي چې خلک پوه شي چې دوی څه مسؤلیت لري. استاد تاسو ګوره ښه اشاره وکړه د پوهنې وزارت شته پراس کې وزیر شته
میکانیزم ورسره شته، تګلارې ورسره شته، هر څه ورسره شته. اوس څه اړتیا لیدل کېږي، څه ضرورت لیدل کېږي چې دا به محول شي سترې محکمې ته؟ اوس خو دا خلکو ته پوښتنه رامنځته کېږي چې دا خو اوس صلاحیتونه باید وویشل سي. اوس خو یو ویشتمه پیړۍ ده، باید دا په دې مانا وي چې هر نهاد، هر بنسټ ځان ته صلاحیت ولري. اوس که دا پوهنې وزارت په راس کې چې وزیر ده، دا خو په دې مانا نه ده چې دا خلاف د اسلامي اماراتو اصولو رفتار کوي، خو دوی هم همدغه د اسلامي امارات په چوکاټ کې چې کوم سیستم دوی رامنځته کړی، دوی باید کار کړی. دقیقه د دې ټولو موضوعاتو تر څنګ جناب مومن صاحب بله مهمه مسله دا ده چې خپله دغه مسله سیب هم لري چې دې موضوع کې څه ډول حساسیت موجود دی چې د دې لپاره کمیټه جوړه شوې ده، او دغه کمیټه به په راتلونکي کې فیصله کوي. زه فکر کوم تر ډېره بریده پورې دغه مسله ډېره سیاسي شوه. سیاسي په دې شوه چې تاسو ګورئ د ښوونځیو دا اوس مزار شریف کې مثلا نور ولایتو کې ویلي چې ښوونځی خلاصې کړي دي. زه فکر کوم دا څو اړخه لري. یو خو دا ده چې دوی غواړي چې حداقل په نړیوالو باندې فشار راولي، خو زه فکر نه کوم نړیوال باندې فشار په دې معنا ده چې دوی هم د دوی غوښتنې هم ومني شي. خو متاسفانه بدبختانه دا فکر نه کوم چې موږ ته څومره ضربه رسول کېږي، نړیوالو ته هیڅ ضربه نه رسول کېږي. په دې سره که موږ غواړو چې حداقل په نړیوالو فشار راولو، یا موږ یو ابزار دا وساتو د فشار لپاره، خو زه فکر کوم چې ټولنه ګوري. ما مخکې ویلي دي که موږ یو کال یا هم یوه میاشت وروسته پات کېږي، دا په دې معنا ده چې موږ کلونه کلونه وروسته پات شلو د تحصیلي برخه کې. دویمه مسله دا ده چې ګوري موږ نور نړیوال څه کوو څه کوي. تاسو ګوري ملګري ملتونو په امنیت شورا کې پرون همدغه مسله راپورته شوه چې ولې ښوونځی نه خلاصېږي. ګوري زموږ په برخلیک کېږي، متاسفانه بدبختانه ګوري په اسلام کې، په قرآن کې موږ ته دا حق راکړل شوی دی. موږ باید نور نړۍ ته، لویدیځو ته، غیر اسلامي نړۍ ته موږ باید الګو شو، د دې لپاره چې بشري حقوق په قرآن کې راغلي، د ښځو حقوق په قرآن کې راغلي، د تعلیم حق په قرآن کې راغلی. متاسفانه د دې تر څنګ چې موږ الګو شو هغو ته، د موږ په برخلیک باندې هغوی غږېږي. موږ وایو چې راځئ دغه مسله په خپل سره په خپل کور کې حل کړو. دا اته میاشتې، نهه میاشتې، لس میاشتې ډېره موده وله. او بله مسله ګوره، دا غټه لاسته راوړنه دوی ته مله چې هر څه میکانیزم جوړ و، هر څه نصاب جوړ و. دا سمه ده چې لږ ستونزې به پکې شتون درلودلې، خو دا ستونزې ورو ورو حلېدلې، هېڅ مسله هم نه وه. حتی تاسو ولیدل د دغه ماشونو په هکله په خپله یونیسف، نړیوال بانک، نور نهادونه ورته حاضر شول چې موږ د دې ښوونکو ماشونه ورکوو. حتی داسې ښوونکي ول چې داوطلبانه حاضر شول چې موږ کولی شو د یو څو میاشتو لپاره، د دې لپاره چې دای موږ وطن ده، په دې وطن دردېږو، موږ رایګان فري تاسو ته کولی شو چې کار وکړو. خو د دې لپاره یو اراده شتون نه درلوده. متاسفانه چې شخصي علایق، سیاسي علایق او ځینې اختلافات د دوی په ډلو کې هم معلومیږي. تاسو د ستانکزي صاحب خبرې واورېدې، د ستانکزي صاحب خبرې ډېر هیله بښونکې خبرې وې. حتی دا یې ویل چې هغه حق چې ښځو ته قرآن ورکړی، اسلام ورکړی، ولې هغه حق ترې اخلو؟ اوس سوال دا پیدا کېږي چې دا حق خو موږ نه ده ترې اخیستی دی، خو دا مسله له دې ښکاري چې حداقل د دوی منځ کې یو څه اختلافات دي. د دغه اختلافاتو لپاره موږ باید د خپل ښوونځي او د خپل دغه یعنی چې دغه انجونې چې اوس محرومه شوي، دا باید موږ قرباني نه کړو د دې لپاره چې موږ او تاسو هغه خپل سیاسي علایق او شخصي علایق وپالو. بله، 250 ورځې موږ له لاسه ورکړي مومن صاحب. دغه ورځو په تیرېدو سره اوس هم ښه فرصت دی د دغه پریکړې لپاره چې تازه نیول شوی؟ زه فکر کوم چې دا اوس وخت یعنی موږ خدا چې دغه تقریبا څلور یا پنځه یا شپږ میاشتې یا اووه میاشتې چې وګورو، دا موږ محرومه شو له ښوونځیو نه، دا نجونې محرومه شوې، دا یوه غټه ضربه وه پرته له شکه چې افغانستان ټولنې لپاره، د افغانستان تحصیلي بنسټ ته. ولې هیڅ وخت ناوخته شوی نه دی، اوس هم وخت دی. اوس هم کولای شو چې موږ ډېر ژر دغه اعلان وکړو چې په دغه میکانیزم پورې دا موږ او تاسو نجونې، دا موږ ښځینه، هیڅ کله وخت د دې مخالف نه دي. خدای مکړه د حجاب مخالف وي، زه د یو افغان په صفت، مسلمان په صفت، هیڅ کله وخت د حجاب مخالف نه یاست. حجاب اسلام کې ګوره یو اصل دی، دې مخالف څوک نه دي. که هر ډول حجاب ورته ووایي، حتی دا اوس که دغه نجونو ته، دا د مکاتب د ښوونځیو نجونو ته ووایي چې دومره دوی د علم تږي دي چې ورته ووایي چې دغه چادري بقره هم واغوندی، همدغه کار هم کوي، خو دوی مکتب ته، ښوونځیو ته د خپل ځي. د دې لپاره موږ وایو چې دغه اوس وخت هم ناوخته نه دی.
یوازې که تاسو غواړی چې د حجاب په اړه وغږیږي، خو هغه مزار شریف کې چې موږ کوم انځورونه ولیدل، خو هغه دغه پټۍ تړلې دي، نور هماغه پخوانی حجاب ده، خو هغه به وکړي. او که د پټیو لپاره تاسو د لس میاشتې یا اته میاشتې دا ښوونځی تړلی وي، خو متاسفانه چې دا لویه بدبختۍ ده چې موږ او تاسو د یو ټکري د پټۍ لپاره او موږ راځو د اته میاشتو نهه میاشتو ښوونځی تړو. دا چې دلته څومره ضربه ورسیږي د ننه په ټولنه کې، موږ او تاسو غبرګونونو سره مخ شو، موږ او تاسو د مشروعیت مسله د همدې لپاره وځنډول شوه. خو دا زه فکر کوم چې بیا موږ دغسې دغه ستر سیستم چې موږ پر مخ وړو، د کوم حکومت چې موږ پر مخ وړو، بیا دا زه فکر کوم چې دا موږ ته ډېر ناشونی ده چې موږ وشو کولای دغسې یو ستر سیستم چې هغه دولتداری ده، حکومتوالۍ ده، بیا پر مخ وي. بله، او د دې تر څنګ بله مسله دا ده چې څومره ورځې تېرېږي مومن صاحب، من ژمی ته ور نږدې کېږو او د افغانستان موقعیت داسې دی چې بیا په ژمي کې ښوونځیو ته تګ هم دومره اسانه نه یې، سهولتونه او امکانات هم نشته چې ښوونځي ګرم وساتل شي او دغه زده کوونکي بیا د ژمي په جریان کې هم خپلو درسونو ته ادامه ورکړي. ښه ټکي ته مې اشاره وکړه. ګورئ، که چېرته موږ پلمې نه لټوو، که چېرته نور مسایل نه وي، شخصي مسایل نه وي، سیاسي مسایل اختلافات نه وي، ځینې شخصي علایق نه وي، خو دغه پلمې باید ختمې کړو. یعنی که چېرته موږ واقعا د دې اراده لرو چې سږ کال د ښوونځی خلاص شي، خو بهترین وخت همدا ده چې باید ژر تر ژره خلاص شي. ځکه تاسو کې مواردو ته اشاره وکړه، ځکه دلته خو که چېرته بیا پلمې جوړېږي د دې لپاره چې هله نن یې خلاصوو، سبا یې خلاصوو، نن کمیټه جوړوو، سبا لویه جرګه ورته جوړوو، لویه جرګه کې تصمیم نیسي، خو د خدای لپاره تاسو وګورئ دغه لویه جرګه چې جوړیږي، دا کمیټه کمیسیون چې جوړیږي، دا د څه لپاره جوړیږي؟ خو دومره د دوی وکړي حداقل دغه رسنیو ته د راسي د رسنیو ته یو کنفرانس دی ورکړي، ودوایي چې دغه موارد ستونزې دي، موږ د دغه مواردو لپاره موږ کمیټه جوړوو چې د افغانانو پوه شي چې واقعا دغه کومه کمیټه چې اوس جوړیږي، دغه کمیټه واقعا دغه قناعت د دغه افغانانو ته ورکړي. و زه په دې نه یم قانع شوی، ده واقعا دغه کمیټه اوس چې دا کمیسیون چې جوړیږي، ستره محکمه چې جوړې، زه دغه کې قانع نه یم چې حداقل دا د څه لپاره جوړیږي. خدا حق خدا ته اسلام درکړی، ښوونځی د جلا دي، ښوونکي ورته شته دي، حجاب د مراد شوی ده، چاپېریال د اسلامي شوی. ګوري، ما په یو بلې رسنۍ کې بحث وکړ، ما ویل چې اوس خو اسلامي نظام راغلی. په اسلامي نظام کې خو حتی هغه کورنۍ چې ډېر قیدګیري کورنۍ دي، حتی په کلو بانډو کې هم چې دي، چې هغوی په دا شل کالو کې د خپل انجونې نه دي پرېښي، اوس یې پرېږدي. د دې لپاره چې اوس وایو یو ډاډمنه فضا رامنځته شوه، اوس که تاسو اسلامي نظام رامنځته کړئ، رامنځته شوی دی، ډاډمنه فضا رامنځته شوې ده، نو ویره له څه شي نه ده. خو پرېږدئ چې ښوونځیو ته لاړ شي، انجونې لاړې شي. خو مخکې خو موږ ویلو چې یو سیکولارستي ټولنه وه، یو غرپلوې ټولنه وه، دلته مثلا غربي افکار خپرېدل، اوس خو هغه هر څه ختم چې ختم شول، اوس خو دغه ټولنه اسلامي شوه، چاپېریال د اسلامي شو، اوس پرېږدئ نو چې دغه انجونې خپل ښوونځیو ته لاړ شي. ګورئ، موږ چې وایو دغه خپله تعلیم دا رڼا ده، چې رڼا ده، پرېږده چې دا ټولنه رڼا کړو، نور دغه بدبختۍ نه خلاص شو. ګورئ، د یو مور چې تحصیل وکړي، تعلیم وکړي، د هغه نه چې کوم نسل پیدا کېږي، هغه تعلیم یافته نسل وي، هغه هېڅکله وخت د ټولنې لپاره سرخوږی نه جوړوي، هغه ټولنه خوشبختۍ او ترقي خوابیي. د دغې لپاره زه فکر کومه چې ژر تر ژره باید خلاص شي. او که چېرته دا بیا پلمي وي، خو نور دغه د تاسو ګورئ چې ورځ تر بلې، نو بیا موږ هم هغه ځینې سیمې دي چې ژمي ته نږدې کېږو، ساړه رامخکې کېږي، بیا هغه وخت نشو کولی چې حداقل موږ او تاسو وشو کولی خپل ښوونځی خلاص کړو. دقیق، مومن صاحب، کور ودان، دمه اخلو، ژر بېرته راګرځه. یو ځل بیا هم ستړي مشئ، د محراق خپرونه ده، تاسې هم په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. مومن صاحب، ولس سره همدا شیبه یوه بله پوښتنه هم شته چې څو موده مخکې اسلامي عمارت یادونه کړې وه چې په داسې یو میکانیزم یا په طرحې باندې کار کوي چې په نږدې راتلونکي کې به هغه نهایي شي او د نجونو پر مخ به د ښوونځي دروازې پرانیستل شي. هغه میکانیزم چیرته دی چې اوس د کمیټې د جوړېدو نه خبره کېږي او دا به څومره وخت نیسي؟ حداقل د ولس دغه اندېښنې او دغه پوښتنې به کله ځواب شي؟ ګوري، بالکل، ما مخکې هم په همدې بحث وکړ چې که موږ د پوهنې وزارت لرو او هغوی دا وعده کړې وه، ګوري اوس دغه رقم ژمنې چې دوی هغه خپل په ژمنو باندې وفا نه کوي، یا هم په ژمنو سره په وخت سره رسیدګي نه کوي،
دا د ملت او د حاکم نظام ترمنځ فاصله رامنځته کوي، ځکه چې بې باوري او بې اعتمادي زیاتېږي. دا د تیر نظام هم تاسو ګوري چې کله ولس ترې واټن واخیست، حتی په دې وروستیو کې ملت ترې ستړی سوی و. د دې لپاره چې حداقل دوی دروغ ویل، ملت ته هغه څه چې دوی واقعا ویلي هغه په ژمنو باندې عمل نه کوه. دغه د اوس نظام نه خو د ملت د افغانانو هیله همدا ده چې تاسو خو چې راغلئ تاسو ویلي چې موږ عمري عدالت رامنځته کوو، موږ اسلامي نظام ته کار کوو. نو چې اسلامي نظام ته کار کوي، په اسلامي نظام کې په ژمنو باندې عمل دی، په ژمنو باندې وفا وفا کول دي. اوس که تاسو میکانیزم ویلي، ګوره میکانیزم به وخته جوړ شوی و، خو له دې ښکاري چې ملت هم اوس ورو ورو په دې پوه ده چې دوی دغه موارد لپاره پلمې جوړوي. اوس یو خو تاسو ویلي میکانیزم دا ته نه همیاسه پیو په میکانیزم باندې مشخصه میکانیزم باندې تیر شپې هغه هم جوړ نتو. اوس راځو په کمیسیونو کمیټې باندې بحث کیږي. اوس دا کمیسیونو کمیټه به هم درې څلور میاشتې وخت نیسي. یعنی هدف دا ده که چیرته واقعا د ښوونځیو د خلاصولو د اراده شتون ولري، زه فکر کوم چې دغسې پلمې بیا شتون نه لري او بالاخره ژر تر ژره خلاصیږي. خو زه فکر کوم د دې لپاره چې د پردې تر شا یو څه ګورم، او دغه ډېره خطرناکه مسله ده، دا به ګوري موږ او تاسو هم هغه مشروعیت دننه مشروعیت تر پوښتنې لاندې ویسي، او حتی هغه هیوادونه چې اوس موږ ته ناز دي د همدې لپاره چې هغوی پلمې لټوي، د دې لپاره چې حداقل دوی په طالبانو باندې فشار راولي، په اسلامي امارت باندې فشار راولي، د خپل غوښتنې ورباندې ومني، دغه پلمې موږ دوی ته قصدن په لاس کې ورکوو. بله مومن صاحب، بله مومن صاحب، زه هم غواړم د خبرونې په همدې برخه کې د مشروعیت مسلې ته لاړه شم. راځئ داسې فرض وکړو که دغه کمیټه بریالی کیږي او د نجونو پر مخ د ښوونځي دروازې پرانیستل کیږي، څومره به موږ نړیوال مشروعیت ته نږدې شو یا هم ترلاسه کړو؟ ګوري لومړی خو دغه نړیوال ته که وګورو، د نړیوال هم دروغ وایي. د افغانستان په تړاو هغه څه چې دوی غواړي، که هغه امریکا ده که هغه نور هیوادونه دي، دوی افغانستان په تړاو دوه مخی سیاست چلولی ده. هیڅ کله وخت دوی رښتینې نه دي د افغانستان په تړاو باندې. زه دا په زغرده وایم او په ډاګه وایم او په جرات سره وایم چې دوی په دې کې رښتینې نه دي. ګوري که فرضاً دا ښوونځی خلاص شي، دوی به په رسمیت نه پېژندل کېږي. ولې یوه خبره ده، هغه تعامل ته لاره وروي، هغه د نړیوالو چې کومې پلمې دي دا پلمې ورو ورو ختموي. ځکه چې کله تا ښوونځی خلاص کړې، ته په زغرده سره په جرات سره دا وایې چې دغه د ما ښوونځی هم خلاص کړې، ما لویه جرګه هم درته دعوت کړله، دلته مشروعیت ملي مشروعیت هم ترلاسه کړه. دا چې اوس هغه پخواني خلکي پخواني چارواکي ته مې دعوت هم ورکړه، دا چې دوی ناراضي دا د دوی کار دی. اوس باید پلمې ورو ورو موږ ختمې کړو. چې کله دا کار وکړو، دغه پلمې د نړیوالو ختمېږي، موږ یو تعامل ته رسیږو او بالاخره یوه ګډه ژبه د نړیوالو ترمنځ رامنځته کیږي او بیا لاره هوارېږي نړیوال مشروعیت. بله مومن صاحب، جمعه بندی بلدې پښتنې سره راواخلو، که دغه بهیر بیا ټکنۍ کیږي او ښوونځي نه پرانیستل کیږي، څومره به نور له ستونزو سره مخامخ شو؟ بالکل، لومړی خو دا چې موږ په کورني ستونزو سره مخامخیږو، دا په دې معنی ده چې دلته کورني قوتونه هم ورو ورو فاصله اخلي او دوی هم راپورته کیږي. ځوانان ناهیلي کیږي، انجونې چې دلته دي واقعا ښوونځي چې وایي، ګورې باور وکړئ ما سره دلته درې څلور انجونې وې چې له بهر نه په اړیکې کسول، او ماته یې ویلي چې موږ دلته درس ویلې، موږ لاړو بهر ته د مجبوریت نه لاړو، د دې لپاره چې موږ ته کورنیو هم ویلې چې تاسو آینده دلته خرابیږي، تاسو راتلونکی خرابیږي، مجبوره یو چې موږ په افغانستان پرېږدو او لاړ شو، حداقل د تاسو د راتلونکي لپاره. تاسو وګورئ د دې یو د ښوونځیو لپاره موږ او تاسو کورنۍ کډواله کیږي، زمنګ او تاسو ته ځوانان کډوال کیږي، انجونې کډوال کیږي، کورنۍ د دغه ستونزو د مخنیوي لپاره حداقل موږ دغه ځوانانو ته باید هیلي ورکړو. ځوانان ناهیلي نه کویاو دلته کورنۍ. دویم مسله دا ده چې نړیوال بیا په موږ باندې باور وخت کم دی، لاندې موږ نشو کولای چې دغه مرستې هم جلب کړو، او بالاخره موږ بیا له اقتصادي ناورین او حتی سیاسي ناورین سره به نور هم دا ژوره کیږي، او موږ به بیا مشروعیت خپل پرېږده. ډېر زیات مننه کور ودان د پوهنتون استاد او د نړیوالو اړیکو کارپوه ښاغلی جاوید مومن چې په ننۍ بحث کې زما مېلمه وی. دا خپرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا ښه وخت. له لیدلو مو مننه.